لزوم الصمت وحفظ اللسان ده جبي بازت او غلي كناستا تم سلي چې د عقل خاوني د صفات باغه کې دنه یي. رسول الله صلی الله علیه وسلم من کان یؤمن بالله والیوم الاخر سوچ چې پله باندې او په آخرت باندې ایمان ساتي نو د خبرې ته غوږ کېږي. فليقل خیرا نو ښه خبرې دې کوي. ښه خبرې څه دي؟ چې دین سره تعلق ساتي ضرورت دي دا دې کوي. دویم اختیار شته یا رسول الله؟ نه وي، دویم نشتی. او لیصمت بیا به غلی کېږي، یا به ښه خبرې کوي او یا به غلی کېني. دا د رسول صلی الله علیه وسلم نصیحت دی د عقل خاوندانو ته. کوم سړی چې ډېر غلی ناشي او پالتو خبرې نه کوي، دل الله یو وقار او عزت ورکړی. او کوم سړی چې پالتو ګرلیږي، خبرې ډېرې کوي، نه دې خلکو ته بې عقله ښکاري. یا د دین په باره کې خبرې کوه، یا خبره کوه چې ضرورت وته دی، او چې پالتو خبرې ګوتې به کوم وه، په دې کې به ستا لپاره خیر. رب العالمین څه وایي؟ إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الله إذا استرق وبارك. والبصر السمع وقنا، البصر استرق، والفؤاد أزرنا، كل أولئك كان عنه مسؤولا. درس بطبوس كير وكم سليتي خبر ديري كي إساب كتاب درندي، وكم سليتي خبر ديري نكي إساب كتاب لندي. اوس یو سړی د الله د دین په باره کې لګیا دی، حساب کتاب اوس رښتی، خو دې خبرو ته فایده میلوي. یو سړی د ضرورت خبره کوي، دا مباح خبرې دي، هېڅ خبره نه، خو پالتو چې سړی لګیا او دا راته وویل چې لازم په یوځي کې خطا کېږي او دا خبرې د لاسه اوبیا پساوي. کوم سړی چې خبرې ډېرې کوي، دې د ژبې د لاسه تباه کېږي. خو چې یو سړی لګیا یو لګیا یو لګیا، دا ګرنټي څوک ورکولی شي چې دی به د ژبې نه داسې خبره نه وباسي چې هغه به د نقصان رسوي؟ هېڅوک دا ګرنټي نه شي اخیستی. چې ډېرې خبرې کوي لازم به د خولې نه سره وځي، او چې سره ووتو دې ذموار شو. ځکه دا خبره کوي هوښیار خلک، وایي جبه ستا په کنټرول کې ده، جبه ستا په کنټرول کې ده چې څو پورې دې پرې خبره نه یې کړي، او چې خبره دې پرې وکړه نو بیا تر دې خبرې په کنټرول کې شوې. اول خبره ستا په کنټرول کې وه، ستا د طاقت لاندې، خو چې خبره دې وکړه وسته د خبرې په کنټرول کې ستا هیڅ نه چلی، خبره دې کړې ده. الله سبحانه وتعالی دوه ملائک مقرر کړي چې هغو ته ویل کېږي کرام کاتبین، دوه سي نه دي، لیکل کوي. لیکي څه؟ دغه خبرې لیکي دا کمی جیته. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې څه وایي؟ ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. انسان چې کومه خبره هم د خولې نه وباسي، رقیب عتید په ده باندې یو چوکیدار، یو لیکونکی ملک په دې اوږه باندې دی، او هغه په ټکه دا خبرې لیکي. هر هسې ولیکلې بس ختم، کتابونه هسې ډک شو، ستا عملنامې هسې ډکې شوې، بیا به دا ویل الله سبحانه وتعالی ختم به کړي. د دې هرې خبرې به تا سره حساب کتاب کېږي. کاسې لیکلو چې موږ ویل لیکي دي کمپین ډکېږي، خو لیکل به حساب، حساب نه بعد یا جنت یا جهنم. وړه خبره خو نه ده، نه هر خبره چې ته د خولې نه وباسې د دې ته ذموار. لقمان حکیم خپل زوی ته چې وصیت کو، نو یو وصیت ته دا کړو وي حکمت ته ټول ونخم. هغه پلار ټول حکمت راته څنګه خوي؟ په یو ټکی به ټول حکمت وخه وي څه وي غلی کینه. دا وچت حکمت ته بیا ته یو قلیل فاعله، خو دا حکمت ډیرو لګو خلکو سره دی، دا ډیرو لګو خلکو سره. امام مالک رحم الله سوی وي هر شی چې زیات شي پیدا ورکي، هر شی چې زیات شي پیدا ورکوي سوای د خبرو نه چې زیات شي انسان تباه کوي. نور چې کم شیم دی خبرو نه علاوه ته وګوره، چې زیاتیږي پیدا به تاله درکوي سوای د دې خبرو نه چې دا ډیریږي، نه ته به طبعي طرف ته بوزي. امام فضیل بن عیاض رحمه الله وی وی شیئان یقسیان القلب، دوی شي نه دي چې د انسان د زړه ګټه کی، کثرت الکلام ډیری خبرې، وکثرت الاکل او ډیر خوراک. کوم انسان چې ډېر خوراک کوي او کوم انسان چې ډېرې خبرې کوي، د ده زړه کلک شوی په ده باندې اثر نه کوي. او دا نن سبا غټ مرض دی، د زړونو کلکېدو غټ مرض دی نن سبا. نصیحتونه ډېر کم خلک قبلوي، نتیجې د اسبابو پسې وګرځي چې د خلکو د زړونه ولې تور شوي دي. یو غټ سبب د زړونه ولې تور شوي دي او کلک شوي دي، غټ سبب به تا ته دا میلاو شي چې خلک خبرې ډېرې کوي، چې خبرې کوي له هغې سره د زړه کلک شي.
رسول صلى الله عليه وسلم یو صحابی ته وصیت کړو د جبه دې سره وېستوي امسک علیک لسانک د خپل جبه ونی سره کنټرول کې سات د نصیحت د رسول سم کړو د رسول سم نصیحت ته وې دې سي نصیحت ته چې رسول سم متول لګیو وې مونږ کوا روجی نی سدا کوا دا کو به په اخر کې وې وې دې ټول غجړل ته ونه خېما وې رسول دا غډې راخه یعنی دې ټول خیر جړل به ته خېم وې رسول سره عجیب یې سره وېستوي دا ونی سه بس دا کنټرول کې ساتي دا غټ خیر دی. به یو صحابي د رسول ته پوښتنه کوي یا رسول الله ولې الله به موږ په دې خبرو باندې میسي سه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وي وي جهنم ته خو به دا خلک ډېر ولېږي دي جبو د لاسه غالبان خلک چې به جهنم ته ځي هغه به د دې جبې د لاسه ځي نو جبه کنټرول کې ساتل دې ته سوچ وکړه الله تعالی څو غوږونه درکړي او جبه یوه دوه غوږونه یوه جبه ولې وی اور ډیر او وای لګ ډیر په دې کې که په خبرو کې پیدا وي او په اوریدو کې نه وي نبی به یو غوږوي او دوه به جیبي چې انسان زر زر خبرې کوي به یو جبم په بل باندې خو دا بس خلک دي چې جبه یو ده خو استعمالي دي چې لکه دوه درې چی وار په دې مونږ کې بس لګي بریک پکې نه دا انسان گناهونه خپل چې دی وې دی او دی ری جیدنه به څومره غلطی خبرې شي او غلی کلی شي دی او یو غټ ورځ دی چې ته یوم القیامه او 50000 کال دغه وخت او په دې 50000 کال کې بستانه مرو مرایسي تاسو روم الله سبحانه حساب کتاب کوي د حدیثو دی علما او الله سبحانه تعالی بس یو تقوا یو په ور کړی دغه وځل چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو حفاظت کوي چې کړي او چت خلک دي نو هغه د باز کسانو حدیثونه نه دی اغستی یعنی پلانې کسته حدیث وته یاد وی دې موږ حدیث نه لرو ولی وی دې خبر ډیره کوي یعنی د خبرو د ډیروالو د لاسه د دې نه حدیث هم پرې خو دی